ما د خپل سره یو څه د خدمت کې ده نن راغلی غاڼه کې دا ګوډه دغه شو موږ ټایم لګ لیټ شو پورا راوتره او ګوډه تاسو ښایي چې ولا ګوډه راځي लाजी दान खती दे वाली लाली ना دان خطه نه ده هاي خا دا ګوله لګا تیزه ده هاي خا دا بیا لاس سي جي ډير ګوډ ګوډ تاسو وګورئ لا یی دا غم ملاوی ګوله ول سره ملاوی ګنا ها ګوله ملاوی ګنا تاسو په سو کې بوځي ور کوي دا خو 9500 کې 9500 باندې سره بوځي دا 75 ګوله دغه تی مخلې شهر 7 سره ملاوی دي बाबा कार कोई
ونی می گنٹی دیتا تقریبا اور بلی گی آئین آباد دیا دا کم نگا چی پور کی نینا سور کی آئین آباد دیا اور اوبار کی آبیا تی چکای جوڑ گیا چکای اپتا سمون کو ویڈیو تو خلا اما مخی رتا خو پتی دی با کی در جنینو کی کم راکی رسو دی آپا کی تپا سکن من کو کنا لازم تپنی سرو کنا پکندری دا خو وقتی لا لولار دا دی رس تدی دا بکا جنینو رس دی اگرانی بانجی پراتو دی تقریباً دینا بدم ندی ڈالتا پوروی مختلف قسم کا کری دینا بیا کھیرے پیرا دی پاس لاتے ختم تاکہ چار وقت لگے دلے دیں اجازت ورکے اللہ سبحانہ